السلام عليكم خدای کی جو رو سید ان ریس افکشر کو بسم الله الرحمن الرحیم بلن درس کی موږ غواړو چې د تفریق عملیه د خبر خط باندې څنګه سرته ورسو یا خو د خط څنګه کاټه واخلو چې د تفریق عملیه پر هغه باندې سرته ورسو په چیر د سوکې موږ ولیدل چې پر خط باندې موږ پر عدتي خط باندې موږ څنګه د جمعي عملیه سرته رسوله یا خو د خط څخه د عدتي خط څخه څنګه کار اخیستی چې پر هغه باندې موږ جميع عملية صارت ورسو شا دلتا ورازي دا مثال ورو ورو شا مثال اكتش شوائي وائي لمرأي مثال وارو دا عددية خط پا مخ باندي دا يوولس دا لعداد سخة دا شبار عداد تفريق ورو دا عددية خط پا مخ باندي دا صفر لنكتية سخة دا يوولس واحدو پا اندازة شي خواتة حركات كورو شا مرتا خط را کري دي خط پا دا عددية خط را کري دي پر عددية خط باندي مرتر وولس پوری واحد وای یو وولس تاسو دا د تفریق امنیت وګوري یو وولس منفي شپږ دی مساوي کیږي په پنځه باندې دا هم دا غوایي وای ته اول شکو وای د یو وولس د یو وولس د عدد څخه د شپږ عدد تفریق دا د دې خط په مخ باندې د صفر له نقطې څخه د یو وولس واحدو په اندازه ښي خواته حرکت کوو صفر څخه د یو وولسو واحدو په اندازه موږ چې راستي خواته یا خو ښي خواته موږ حرکت کوو دا حرکت مو کړی دی در دا د پښرالو دا د یو وولس دا دی صفر سره حرکت را کړی دا دی دا هغه دی تر څو پر تر یو وولسو پرې ورسته د همهغه عددي خط په مخ باندې د یو وولس له عدد څخه کیلی خواته د شپږ واحدو په اندازه شاته ګرځو او حرکت کوو اوس دلته موږ کو یوولس ټوله واحدونه زموږ څو دي هغه یوولس چې نو د یوولس څخه وایي منفي شپږ چې نو پر عددي خط موږ دا منفي شپږ څنګه دوکو پر شاته ځو هر څومره واحده چې چې هغونه واحد منفي هر څومره چې واحده چې هغونه واحده موږ بیرته شاته ځو په د جمع په عملیه کې موږ څه کوله موږ به د هغه واحد څخه مخته تللو یعنی پر هغه باندې موږ څه کوله واحدونه اضافه کوله په تفریق یا منفي کې موږ څه کوو د هغه د یو عدد څخه موږ بل عدد څه کوو منفي کوو یا خو یې واحدونه جن ایسته کوو نو په دې صورت کې موږ شاته تګ کوو چې وایي منفي شپږ نو موږ منفي یعنی شاته شپږ واحده موږ څه کوو نور حرکت کوو شپږ واحد بیا شاته حرکت وکړي دا یو واحد دا یو دوه درې څلور پنځه دا شپږ موږ شپږ واحد بیرته شاته حرکت وکړي لیدل کېږي داسې نقطې ته رسیږو چې د پنځه عدد راشي زه چې موږ وکتي دا دی چې هغه موږ ته د پنځه عدد راشي چې موږ شپږ واحد شاته رالو هغه پنځو ته موږ راورسېدلو د شکل له مخې معلومېږي چې د پنځه د رقم او د حرکت د لومړنۍ نقطې ترمنځ واټن پنځه واحد دی راځي بیا ووایو د شکل له مخې معلومېږي چې د پنځه د رقم او د حرکت د لومړنۍ نقطې ترمنځ واټن پنځه واحد دی او په شکل چې ګورو چې پنځو پر راورسېدلو اوس دا واټن چې پرته حساب کړو د پنځه هم دی دا ورته وایي چې پنځه واحده دی که بیا هم حساب کړو هغه څو واحده کېږي راځي حساب کړو د یو دوه درې څلور پنځه نو د دې پنځه واحده د صفر څخه دا واټن چې دی د پنځو د پنځه دی پنځو څخه د صفر پورې هغه پنځه واحده واټن دی او په ریاضي کې د هغه عملیه داسې لیکو د هغه عملیه داسې لیکو دا لري ریاضي کې د عملیه موږ دا څه ولیکل صحیح دي موږ جواب هم پنځه دي موږ پنځو ته هم دلته راورسېدو یوولس واحده موږ مخکې راستي خواته یا خو مخ ته حرکت وکړي بیا منفي شپږ چې بیرته موږ شپږ واحده بیرته شاته حرکت وکړي چې موږ ته د پنځو پر عدد باندې راورسېدو یا خو دغه حرکت چې وکړي د پنځو د حرکت د پنځو در واحده پر راورسېدو نو د دې عملیه جواب هم څه دي پنځه دي دا پنځه دقیقې سوي دي او پنځه مرتم راورسي
په دې مثال کې د مشترا وښوله چې موږ څنګه کولای شو چې پر عادتي خط باندې د تفریق یا د منفي عملیه سرته ورسو. ادي دوه مثال وګورو. دوهم مثال د صفر له نقطې څخه ښیي ښي خواته 12 واحده حرکت کوو تر څو د دولسو نقطې ته ورسیږو. بیا هم خط یا د دې خط در 12 واحده لرو ښودي چې په دغه ځای کې په دې خط باندې موږ ته وایي بیا هم دا وایي 12 واحده مخ ته حرکت کوو. دا عملیات چې هم ده ریاضي کې عملیات چې هم ده دغه ده دلته هم 12 نشته چې 12 واحده مخ ته حرکت کوو د صفر څخه. دا دي 12 واحده حرکت کړې دي د صفر سره ځو مخ ته هغه څو ځو دا ته 12 پورې دا دي 12 واحده موږ چې وکړي حرکت وکړي چې حساب مو کو د 1 2 3 4 5 شپږ اووه اته نه لس یوولس دولس موږ چې مخته مو 12 واحده مو حرکت وکړي. دلته بیا ورته وایي منفي اته دلته په نظر کې ونیسي چې دا وایي چې اوس لس وایي وروسته له هغه د 12 د نقطې څخه د 8 واحده په اندازه کیڼې خواته ګرځو. اوس موږ که ماتې په دغسې کول چې منفي اته بېرته د دغه 12 څخه چې موږ تر 12 پورې مخته ولاړو د دغه 12 د نقطې څخه یا د 12 د واحدې څخه موږ بېرته 8 واحده شاته ګرځو یا خو چپې خواته بېرته ځو. ولې چې په دې خاطر چې دا منفي ده یا تفریق دی. نو بیا هم که وګورو دغه دي موږ شا خواته تللي یو یا خو چپې خواته مو حرکت کړی دي د دې حساب کو څو واحده چې د 12 څخه دغه دي څلور پورې رسېدلي یو. که موږ 8 واحده بېرته شاته ولاړ شو دا یې 1 2 3 4 5 6 7 8 8 واحده چې موږ شاته رالو څو په لاس راځي؟ څلور په لاس راځي. که موږ دا واټنه وګورو د صفر څخه یا څلور څخه تر صفر پورې هغه 4 واحده دي. دلته هم وایي خواته ګرځو لیدل کېږي چې د 4 نقطې ته رسېږو. هغه عملیه داسې لیکو وګورو چې د 4 واحد ته رسېږو د دې جواب هم 4 دی. 12 منفي 8 هم چې شکېږي 4 کېږي. دا د دې خط څخه په کار اخیستنې سره تفریق لاندې عملیه سرته ورسوي. ښه اخو په دغه ځای کې چې وکتله دلته مو ولیدله چې موږ څنګه دوه مثالونه مو ولیدل چې په هر مثال کې موږ څنګه د تفریق عملیه پر عددي خط باندې سرته رسوو. دلته هم ولیدله لکه دلته چې مو ولیدل د 1 څخه شپږ منفي 5 راځي پر عددي خط مو موږ 1 واحده مخته ولاړو بیا منفي د 1 څخه بېرته موږ شپږ واحده شاته رالو چې مو کتله په 5 عدد موږ 5 عدد ته راورسېدلو یا د 5 واحد ته راورسېدلو. دغه دلته جواب دی په دغه عملیه کې تفریق په عملیه کې بېرته موږ څه وکړله؟ 12 واحده مخته ولاړو منفي 8 8 واحده شاته رالو د مثال کې 4 ته هم موږ 4 ته راورسېدلو. خو دغه مثالونه دوه مثالونه ښه زده کوي او دې ته فکر وکړي چې موږ د تفریق عملیه څنګه پر عددي خط باندې سرته رسوو. په دغه باندې ښه مشق تمرین وکړي. تر بل درس پورې د خدای په امان. سلام علیکم.